أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to UK Education. نن پسې زموږ بل ټاپک دی renewable energy sources. renewable قابل تجدید انرژي توانایي sources ذرایع. وس د انرژي هغه ذرایع هغه توانایي کوم چې renewable کوم چې دوباره چې کوم دی هغه استعمالي. renewable energy is the energy generated from natural resources. نو renewable energy چې کوم ده زموږ سره هغه انرژي ده هغه توانایي ده کوم چې د natural resources قدرتي ذرایع چې کوم دي د هغې نه پیدا کېږي. like sunlight لکه د نور رڼا شوه نو دا زموږ سره renewable energy source دی. wind شو هوا rain اوبه شوې tides شو مدو جزر سمندر کې چې کوم اتار چړاو راځي and geothermal heat او د ځمکې چې کوم حرارت دی نو دا ټول زموږ سره څه دي دا زموږ سره renewable energy sources دي. The sun is an important source of renewable energy. او بیا په دې کې sun چې کوم دی نور دا زموږ سره د ټولو نه اهمه ذریعه ده د renewable energy. Solar energy can be converted into electricity. او solar energy چې کوم ده شمسي توانایي هغه بیا electricity ته وموړي هغې نه بجلي چې دی هغه هم جوړېږي. with the help of solar cells چې کوم دي solar cells چې کوم د نور چې کوم شیشې دي نو هغه څه چل کوي هغه چې دی هغه electricity پیدا کوي. such cell can be used in calculators او دا solar cells چې کوم دي دا په calculator کې هم استعمالیږي calculator په هغې هم چارج کېږي. solar heating system چې دی په هغې کې هم استعمالیږي. space satellites etc او space خلا کې چې کوم satellites دی په هغې کې هم استعمالیږي. پسې زموږ سره دی wind هوا. wind is another renewable source of energy. wind چې کوم دی هوا یا سیلی هغه زموږ سره د renewable energy زموږ سره یو بله ذریعه ده. it has been used for a long time to pump water. نو دا وی د ډېر وخت نه د اوبو د پمپ کولو دپاره استعمالیږي. to grind corn او د جوارو د اوړه کولو دپاره یعنی چې کومې چکۍ دي نو په هغې کې چې دی دا استعمالیږي. nowadays windmills are used to generate electricity by rotating turbines. نو اوس چې کوم دی windmills هوا کې چکې د هوا چکۍ چې کوم ده کوم چې پرې لګېدلې او سیلۍ سره چې دی هغه چولېږي نو هغه electricity چې دی پیدا کوي خو چې کله د هغې turbines د هغې پرې چې دی هغه چولېږي نو هغه electricity پیدا کوي. similarly tidal energy چې کوم ده مدجزر توانایي کوم چې سمندر کې اتار چړاو راځي. geothermal energy د ځمکې حرارتي توانایي چې کوم ده. biomass energy حیاتیاتو توانایي چې کوم ده په ځمکه کې and hydropower energy او hydropower چې کوم دی د هغې توانایي are renewable energy sources. دا ټول زموږ سره renewable energy sources دي ذرایع دي. do you know with the increase in population نو چې کله population زیاتېږي the use of fuel has increased. نو د fuel increase چې دی هغه هم زیاتېږي. fuel ایندن کوم چې د سواني لپاره کوم چیزونه استعمالېږي. scientists estimated that we will use up fossil fuel like coal in the next 1500 years. نو ساینسدانان چې کوم دی وایي هغو دا وایي چې fossil fuels چې کوم دي like coal کویله شو یا نور ایندن شو نو هغه next 15 years پورې هغه استعمالیدی شي. natural gas in the next 120 years او قدرتي ګیس چې کوم دی 120 ساله پورې هغه استعمالیدی شي. and oil in the next 60 year او oil چې کوم دی را روان 80 کالو پورې دا استعمالیدی شي. یعنی دا یو اندازه ورکړله چې د دې نه وروسته به دا سورس چې کوم دی دا به ختم شي.